بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. التفسير بدي مبارك درسونه كي منغا بسورة النور كي لجيو أو بسورة النور كي منغا يو درشم نمبر آيات ترسيدلو. بدي آخرني آيات كي يا بدي آخرني آياتونو كي الله سبحانه وتعالى مؤمنان تحكم كرده أو أمر كرده چو دوی با دخپلو نظرونو حفاظت کی او دخپلو عورتونو با حفاظت کی. و پا دی آخرینیت که اللہ وی چی وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن، او مؤمن خزوتا چی خپل نظرونو دی کس ساتی و احفظن فروجهن و دعورتونو خیال دی ساتی ولا يبدين زينتهن ونبخ كارك دول خبل مگر هغه چې عادتا رخ کارشي او هغه موږ بیان کړو چې هغه د برقه رخ کارشي پړونه رخ کارشي سترګې رخ کار کول د لارې د کتو د پاره، نو په دې کې څه حرج نشته. ولا يبدين زينتهن وليضربن بخمورهن على جيوبهن، او لو صادرې دي رواچي په خپلو غاړو باندې، او دینه دا خبره ثابت شو چې صادر کله په غاړه باندې راچی نو مخ به پکې پټه، نو په دې کې رد دی په هغه علماو باندې او په هغه خلکو باندې کوم چې دا وایي چې د زنانه دپاره مخ پټول واجب نه دي او غوره دي، ګوره مخ پټول هغه واجب دي. چې د غاړې پټول واجب دي نو د مخ پټول خو به واجب واجب. ولا يبدين زينتهن وندخ كارك دول خبل دي ذكر دول نمراد مخشو دسر ويختشو لاسونشو خبيشوي دانيشخ كارك ولا دول دا زينة إلا لبعولتهن مگر خاوندان وخبلوت. دا مسألة دا ساتي كده مخ دا پتول لازم نوي، نبي الله دل تولي دا خبرك دول دي نخ كارك مگر دويو دويو دويت. یخو خبر عامه وی چه مخ پتول لازم ندی او کار کولشی ده هرچا پا مخ که بیدی استثناء تس زورت تی چه خواندان و رونه و روی رونه و دی تس زورت شو. و انشاءالله دی مسئله تفصیل را روان ده، یا به پا دی صورت کیو کو یا به پا صورت الاحزاب کیو کو التم ده پڑ دی مسئله ده، یا به التی تفصیلو که یا بدلت انشاءالله. نوی در دول نیش رخ کاره کوله مگر خواندان و خپلو تا یا خپلو پلارانو پا مخ که یا ده سخر پا مخ که یا ده زوی پا مخ که یا ده خواند ده زوی پا مخ که یا ده رونو پا مخ که یا ده رویرونو پا مخ که یا ده خورایونو پا مخ که. او بایدیسی نه سلسله گوله کتا زی چه کلوه رو شکن چه پلاران، نو با پلارانو که سوک ده نرالو نیکا و ببر بیازا زامن نو نوسی کروسی چی سمری اطول بگی دن را روی رو نبی بکت ازا خورایی نبی بکت ازا. او منگ دا خبر پرون زکر کرد چی بدی که مامام راگی او طلب کم دن راگی، نو یو زنانا نو مامام پا مخ که مخ کار کولش در طرف مخ که اخکاره کولش دیکی سحرج نیشت. او نسائی هن یا زنانو تا زنانو نا مراد دلتا مسلمانی زنانه دی، مسلمانی زنانه در کافری زنانه پا مخ که مسلمان زنانه خپل زینت او دول نیش اخکاره کوله. او ما ملکت ایمانو هن دیزی که مراد چی دینا غلامان یا وینزی، نو که دوی مشرکانو موی خوص خبر نه دوی نه پردنیش تیزه که چی دا اللہ سبحانه وتعالی دا اجازت ورکڑه. اوی تابعین غیر اول الاربت من الرجال، یا خدمتگاران چی ندی شهوت والا دا سڑو نه، آغا کسان چی کور والاو که شامل لی
خدا وی خزو ته هیڅ رغبت او هیڅ حاجت نشته، لکه ډیر بوډا یا نامرده یا لیونی کور سړی دی، او په زنانو کې د سره رغبت او حاجت نشته، نو زنانه له جایز دي چې د ده په مخ کې مخ کاره کې د ده مخې ته راوځي، په دې کې څه حرج نشته. او الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء، یا هغه ماشومانان چې هغه نه دي خبر په عورتونو د ښځو باندې. نو نن سبا ماشومانان، ما پرون دا خبره مختصر وکړه، نن سبا ماشومانان هغه د موبایل او د ټي وي او د ډش د برکته په ډیر څه باندې خبر شوي. نو احتیاط هغه دا دی چې هر ماشوم کور ته هغه پرې نه ښودی شي. هغه ماشوم به ته په دې باندې پیژني، یو خو په خبرو باندې چې دی په خبرو کې څومره چالاک دی، څومره پوه دی. دویم دا چې د کوم ماشوم چې دی زنانه ته نیغ نیغ ګوري، نو پوه شي چې دا ماشوم پوه دی په زنانو باندې. یو نیم ماشوم وي کنه دی زنانو ته ګوري، او دا یو نیم ماشوم به په دې پروا نه چې د زنانه نه کله سړی د خو خپلې لوبې کوي، خپلې خبرې کوي، دی اوس نه دی پوه د زنانه په عورت باندې، چې په زنانه او په سړي کې څه فرق دی. د دې قصو مثونه نه دی خبر، هیڅ خبر نه کوي د نه کور ته راشي. دلته بله مسله هغه ده چې دی پکې ذکر نه کو چې لیور لیور پکې ذکر کو، ذکر یې پکې نه کو، تره زوی، ماما زوی، اوخی، د خور خاون ذکر کو پکې، یو نه ذکر کړی. د دې ټولو نه به ښځه پړده کوي، د دې ټولو ده شرعي پړده، کدی ورسره لګي او کدی ورسره نه لګي، کدی ورسره لګي او که نه لګي، خو دا حکم د الله دی، دا حکم د شریعت دی. رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې دا خبره بیانوله چې زنانه به د دې سړو نه ځان لرې ساتي، پردي سړي به د پردي زنانه سره نه کینی. یوازې یو کس ته پوښتنه کوي، رسول الله وی د خاون خپلوان الحمو، رسول صلی الله علیه وسلم د خاون خپلوان خو مرګ دی، د خاون خپلوان سره مرګ دی، ته څنګه دوی پرېږدې یوازې؟ که څوک دا ووایي چې پرده نشي کېدی، غریبي ده او کورونه یو دي، لازم نه ده چې پرده به شرعي پرده به کېدی لپاره به کورونه جدایي. دا چا ویلي چې کور به جدایي؟ په یو کور کې دننه کېږي شرعي پرده، هغه داسې چې بغیر ضرورت دی چې کله د ښځو ته پته وي چې دا سړي په کورونو کې دي، هغو له نه ده پکار چې د سړو مخې ته اوړي را وړي. داسې نشي کېدی، که دا هم نشي کېدی، هېڅ ضرورت نشتی چې دا ولا د ټیبل یو شی راوړي او بل شی راوړي، په خیر کې وته ولې وته په خیر باندې هیڅ حرج نشته. د کمرې د دروازې نه ته په خیر وې، پلانې په خیر راغلې، خو ایا لازم دی چې د پلانې سره به لاس ملاوي؟ زموږ خدا وایي که نه چې ور به شي لاس به ملاو کې، او هغه پخانی عادت اوس ورک شو. یعنې پخانی عادت خدا دی چې د خپلو بوله لاس هم وړلې. مشران دي که نه، هندوانو هغه رواج مونږ کې خپلو به لاس هم وړلې. لازم دی چې دا ښځه به دا چل کوي او دا به بیا هلته دغه خوا ته کینی؟ نه. زه راغلی، زه ستا کور ته مثال کې رالم، راغلی زه ستا سره ملاقات لیم، زموږ منځ کې خپلولي ده، که هر سره یو بل سره ملاقات وکړو خبره ختمه شو. او زما دې کې څه کار دی چې د پلانی ښځه ما سره کېناسته او که کینه ناسته؟ دا خو د کچه خلکو د سپکو خلکو خبرې. راوبوځي وي خپه یمه ته، لکه ولې خپه یې؟ څه چلو شو؟ ښځه ما سره کېنه ناسته، دا سړیتوب خبرې کېته؟ ښځې ما ته وي په خیر وي خو راښکاره نه شوه، ته د سړیتوب خبرې کوې؟ هغې ستا سره څه کار دی؟ تا ته به راښکاره کېږي. ستا سره څه کار دی؟ ستا د هلکانو سره کار، سړو سره خبره ختمه شوه. نو شرعي پرده په یو کور کې دننه هم کېږي، هغه داسې چې که په خیر وي، حال احوال معلوموي، معلومولی شي د دروازې نه، د کمرې د دروازې نه، د برج خانې دروازې نه، ودې وي پلانې په خیر علي، څنګه واړه دي څنګه دي، هېڅ خبره نه، هېڅ حرج نشته. خو د هغه مخې راتله او د هغه سره کېناسته بغیر ضرورت، او د هغه سره به یوازې کېناسته، او د هغه سره په ټلیفون باندې بغیر ضرورت خبرې،
دا کم شریعت تے دا کم دین دے رور رور دے سید موقع مشتی خو رور دا دین نگورے منگ تا گران ندے دا خبر سیدہ کا غلط ہے منگ تا گورے دین دا طول نزیاد گران دے دا پلار نراتم گران دے دا زوی نراتم گران دے دا رور و دا قوم و دا ملک و دا حرس نراتا گران دے نو دلتا دا فائدہ دے ساتی چی دا دوی تذکیرہ بکی و نشوا نو چی دا دوی تذکیرہ بکی و نشوا نو مطلب دا شو چی زنانہ با دا دوی پا مخ کیسا کئی پردہ با کئی وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِن او خپی دی نرا چیز مکیلا دا دی دا پارا چی معلوم شی خلکو تا آغا چی دوی پتی دا دول خپلنا دیزی که علماء و مفسرین دا خبر لکی چی پا دی که من دا هر آغا پت دول او سنگار نرالا چی پا حرکت سرخ کارکی لکسی چی لکا پانزیب دا یونی مزنانا دا پانزیبون دید براجی چیسی جلوشی وی جی دول شی دول خو دول طول که چرخکارشی خلکو تا چرخکارشی خلکو تا دین من راغلی یونی مزنانا دا دنگ سندل استعمالی دید پار چی بہر تکا کئینو چی دی سلو و تا پامشی ولیادو باللہ نو یونی مزنانا دم پا دیگی دن رالی یونی مزنانا خوشبو استعمالی تیزا او دا خوشبو استعمالی ولو دا مسئلہ من تفصیلا ذکر کرده و سوالات و جواباتو کی نلتا وہ تو بیا اشارو کو یو زنانا چی خوشبو استعمالی نو دا پا دری قسم دا یو آغا چی اگر دا دی دا پارا خوشبو استعمالی چی پا خلکو باندی بین ولگی پا لارز تیری کم چی پا سڑو باندی بین ولگی او دی سڑو توجو زما ترب تشی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خز ولیازو باللہ زیناکار دا دوی ما آغا خز دا چی داغی دا اراده نیشتی چی پا سڑو دی ولگی نئے دا طرف تا سوچتا خو بارتا راواتا خوشبوی اکڑا دا گنانگار دا دا سا دا گنانگار پا دیو پا غاولا کی فرق شدی سا فرق دا نیت کی فرق دا فتوی چی لگوی نو لگا گزارک کوی لگا سکوی دا سنی خزوی نو خوشبوی دا دا زیناکار دا گورو تا وی نا نا صبر کی دیش نا خزا دی مسئلی نی خبر بیاوا او کی دیشی دی دا خوشبو دی دا پارا بس عامی لگو لی خوشبو دا ومی لگو دا سوچم نیشی چی با سڑو دی دی بین ولگی ندا دویم قسم شو دریم قسم زنانا آغا دا چی خوشبوی استعمال کرا او دایوی چیز خو اسیم دا گاڑی نا دا کور نا گاڑی تا خیجم او دا گاڑی نا بیا کور تا کزیگم دیسیم کیی گرن او دا پا ایچا بانی دا خوشبون لگی نو استعمال ہو لیشی کنیشی استعمال ہو لیشی استعمال ہو لیشی صدرم قسم اس ربل والا زا یو زنانا دا خوشبوی لگو لی دا خوشبو بچا نلگی دا پا گاڑی کی دن ناس تو اکسیدنوش اکسیدنوش ہو دی که دا زنانا دا گاڑی نروو تا و خلکو چه تکڑا و اسپتال تیر پا خلکو خوشبو لگی دا زنانا گنانگار ند گنانگار نو دیو فائدہ میرے تا ذکر کرو اہم فائدہ دیرا قیمتی فائدہ میرے تا اس تا ذکر کر چی کمی زنانے چی خوشبو لگے اگر بسلور قسم دی نو زنانے چی کل خوشبو لگے دیر پارا چی سلو باندی بین ولگی نو دا ہم پت دول لے او دی دی راہ کارکی نو دم پا دی آیت کی دن رالو چی اللہ تی منع کری دا و توبو الاللہ جمیعا ایوها المؤمنون او توبو باسی اللہ تا طول اے مؤمنانو لعلكم تفلحون دا دی دا پار جتا سو کامیاب شی دا غیر بعد اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ
او نکاو کید بی وداست سنا والصالحين من عبادكم وإمائكم او دنيكانو دغلامان استاس ووينز استاسنا منگا پرون دا صورت چی شروع کونو منگ دا خبر بین کلو چی دی صورت غط موضوع سده دا فحاشی لاری بندول نو یو طریقه دا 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 فحاشی دا بندولو چی دا بیواده خلکو دی نکاوشی دا بیواده خلکو دی نکاوشی دا غوی دا رغبت تی پورشی نو دا دی سر زینا ختمیگی یا کمیگی معاشره بسپای و انکحو الایاما جمع دا ایم دی او دا بیواده سری او بیواده خزی تولی کیگی اللہ وی نکاو لوکی من عبادکم و ایمائکم که دا غلامانو نی که دا وینزو نی نو پا دی که دن بچیم داخل لی چه خپلو بچو لی و دو نظرو کئی دا خبر یاد ساتی چی دا بچی دا واده سوچ او دا دا پار پا واده کی تادی کول دا مور و پلر بانی لازم دی چی کل دا مور و پلر طاقتی چی طاقت نہیں نو بے خو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہ خو غالبا زمان پا معاشرہ کی نن سبا دا ودونو طاقت شتی دکی چی وادس دمرم ندے گران شوی چی بلکل اسمان سر خبر کی خواہ صاحب جیداد سڑے بھئی جیداد بہیمی مال بہیمی بیا بہیم دا زامنو ودونو نہیں دا لونو بہنی وادشوی داخل گناہگار تھی زکر چی کم سلے چی بخپل بچی بندی مئینی زتا اس در زرن دا نصیحت کوم که بخپلو بچو بندی مئینی ای او بخپلو رونو بندی مئینی ای او بخپلو لونو او بخویندو بندی مئینی ای نو چی سمر زر کی گی دا غوی وادو کئی دمر ناشنا فتنین سمر اوتی لی چی آغا کسان پکی نیشی ٹنگی دے چی رچا سلور ودونی سلور چی کم سلی سلور ودونی کلی کنا آغا پا دی فتنو کی پامن کی ندہ اللہ من رحمه ربی نو چی با یو زوانی زوان پا سر زوانی کی یا یو پیغل جنی او دا سر واد شوی نی او دیالک دا سر واد نی کلی دے بزن سکان ٹھول کی پا دی فتنو کی دے بسنگ بچو سا تلیشی پا دی فتنو کی دے با فیس بوک و یوٹیوب او دا گن بلا دی چلی گی دے با حفاظتو شی زدانیم چلی نا ممکن دا ممکن دا خود دیرا لگ دا ممکن دا خود دا لگ دا یعنی شاز و نادر ز الحمدللہ دی زوانانو پا دی دیر قصو باندی پوئیگم و خبریم تیم زکر دا حقیقت وی متاسو تا چی زوانان نن سبا پا دی فتنو کی دا دوی کانٹرول اول دیر گران کار دی دا اللہ دا مرسن بغیر نشکی دی نو یو طریقہ دا کانٹرول اول واغ دا دا چی مور پلار دی خپلو بچو لسو کی ودو نو کی دا قیامت پا روز بزی مواری گوره اے پلارا اے رورا او اے مشرا تب دا دی خپل کشر زی مواری دا قیامت پا روز دا لور چی تا پا کور کی کنولی دا غریبا سا گناہ دا جتا دا پا کور کی کینولی سا پا صد را سا دی کینولی دا جی سا نوی نو تسوی چی سا دور برای شتا تو پا خپلو چی زما وعده تزلی شوی ری دیس خو کتا شپیتو آتیا کالو شم تا تای نوی خو تال خوم اللہ عقل در کرده کنا تا چی زوانوی پا وعده پا سنگر زیده زلی دی که دو وعده دو کنا نن تا دا شپیتو آتیا کالو شستا خو شهوت ختم ده خو اکم زوان لک چی پا کور کی ناستی نا خیر دے دی سبرو کی زمانگا غورزی ویدی سی نوی زمانگا غورزی مو خود دیر شو کالو خو ستا پا غورزی که خو فیس بوکم نو کنا ستا پا غورزی که خو انترنیٹم نو کنا ستا پا غورزی که واتساپ ہو ستا پا غورزی که دا ٹی وی او ڈی شو ستا پا غورزی که دا گاڑی ماڑی او خلق یو بلزی یو زی تا بلزی تتلو ستا پا غورزی که دا مساپریانی وی ستا پا روزو که دنیا دی سرا کلاوشه و وی نا نو چی نا نو بیا سنگ دخپل وقت قیاس پا دی وقت بانی که
او د دې وقیاس باغی باندې کې د دې غلطه کوي کنه کوي غلط غلطه کوي لور به کور کې کنه ولي عمر د غي زیات شنو زوب ما شرک خو به دا مرز دي چې په دوی مې نه ور کوي په دوی مې هم نه ور کوي او به چې عمر لګ زیات شي به سو غواړم دا جنګ چې د قیامت پرسته ده د الله په مخ کې ستا ګریوان ته لاس واچي چې تا ولې زما د ژوند ټول تباه کړې ته به څه جواب ورکړي زه په دې خبره کې ما سوچ کړی دی او پر ما په دې موضوع باندې لیکل کول دا خبره موږ ته ډېره وړه ښکاري ډېره معمولي ښکاري خو دومره غټه خبره ده چې په ما باندې د غونې ځیک شو چې د قیامت په ورځ یو انسان ته راټینګ کړي او تا ته ووایي چې تا زما ټول ژوند تباه کړی په دنیا کې زما سره صرف یوه موقع وه هغه تا تباه کړې ده ته به الله له څه جواب ورکړي د ستا د لور چې په کور کې ناسته دې ژوند ته تباه وکړ د دې صدقې یو موقع ده دا بیا دنیا ته راځي بیا خو دنیا ته نشي راتلی کنه همدې یو پیرې واده کېدو کنه بیا خو نشي کېدی کنه نو چې دغه یو موقع تم تا واغسته ای ظالمانو د الله په مخ کې څه جواب ورکړې ته هغه یو موقع ده غریبې سره وه هغه دې تم واغسته هغه دې پرې نه خود چې د ژوند نه مزې واخلي هغه دې پرې نه خود چې د بچو نه مزې واخلي هغه دې پرې نه خود چې خپل خواهشات جایز خواهشات هغه پوره کړي او په خپل ځان له جدي نه د خپل بچو ده اکثر د ظالمان چې د خورو خور به په کور کې نهستي لور به په کور کې نهستي او دې به ځان له بل واده او د بل د غم کوي دا خیر جن کوي الله نه یره په کار د بدی موضوع کې خصوصا موږ د جنکو د خبره علاکه د جنکو د لکانو یو شند لکانو مبارک هم ته پوښ کی خو د جنکو د خبره موږ زه ته په دې کو چې د جنکو د خبرې کول سوک نشتی جنکی غریبانه خو بی جی بی دی غیس نیشی ویلی که یو رزی کور که دوگی چی زمان واده تزلی شوی ده ده رونه و پلار به ماب کی ده خپیل اصول ما تی دوم رزالی ما انتی چی تا ده واده وی دوم رستا واده تزلوی شو وی دوم رو استا واده تزلوی شو او ده دنه تا پوسو که وستا که دو و دونه وی درم تا میزلی کی کدریمی سلورم ته کی خو په کور کې به دا لکه او جنې دا نه وي چې زما واده ته زړه شي دوی به دا خبره نه کوي دوی به غلي کیږي چې په اخره کې خبر شي د جنې پټ د چا سره یارانه روانه ده دا لکه یارانه روانه ده یا ته غلور ولی یعذ بالله چا وتختوله او یا غالک ولګیدو سوکې وتختوله په شرمونو و شرمېد مسافرې کړې وي یو یو روپۍ جمع کوله یو یو روپۍ دې بخیل هغه پیسو ګټلو هغه مهنت او کوشش هغه ټول څه شو هغه ټول ضایع شو برباد شو په سین لو شو ځکه چې هغه لورې د پلاني سره وتښتېده یا هغه خورې ونیول شو د پلاني سره په یارانه کې یا غزوی چې دی د پلاني کور جنې وتښتوله ټول شرم دی که ستا د کور الک جنې تختې او که جنې د دې کور دی ولک سره تختی ټول شرم دی د نصیحت دې زړه د کومې نه چې دې خبره کې سوچ او فکر وکړي زما په دې خبرو کې او دا خبره معمولی مګڼي چې په کور کې یو ځوان لک ناشته یا جنین ناشته وېس خبره نه دا غټه خبره ده معمولی خبره نه ده يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله كيد غريبان مال دار بك يا الله دخل مهربانينا ډیر خلک واده دې دل سنه کې وې سره غریب دی الله غریب دی الله به مال دار کی کنه زمون غوي بخپل خپونه دی ولا سلویختو کالو شو کاپیر خپیری دی بچه دو ندرید بیا دا باز بوینی نو دا پنزوسو کالو دا پنزوسو کالو بگرزی دلتا یو او اغا یه رئیسی دی پینزه سلوی خودی که با دی خواب شاعت باو زرد چه ما در وادوی نوی زمان دو مشران رون دی اغلا پاتی دی که دیل اپا لین که دریم نمبر دی دا دا با نمبر رازیو نو د خلکو دا مطلب دی چې دا خزه د دې دې مثال لکه اوخ چې کور ته راولي
یو سروه کورت را ولو دی پا مخ شخن وی شخن وی و بس نور سن پیجنی خو صرف سن پیجنی شخن وی و خوراک پا کار دی الا خوراک راولا زا الا خوراک راولا و برا ولا خوراک راولا و برا ولا دا خز نوری سم نکه من که پته در اچه وادو که لچه وی حالات ملاخنه چه حالات خشی چه وادو که بیم داری خزی بیخ بنیاد پا دا پالک و پا سبو بندی و بس دا دومره مهنتی چه کرده دایم دیر پارک کرده چه بری خز منی بسه و خوری دغه پالک او صابه او ته بیا ام نیولی او دغه نه مخکم دا قصه کوي وي پیسې نشته پیسې جمع کو چې واده بو کو تا چې هغه پیسې جمع کړي کوم اسمان دی راکته کو غوسو مخه د پالک او صابه ول به مخه ور کې دغه واده دغه پیسو نه مخکم تا ور کولای شو سیده واده د پر سره دور پیسې جمع کی چې تاسو گزاره پر روان شي واده د ترتیب پر روان شي کور خوښی مشتي چې کور شتي واده ترتیب روان شو واده وشو اوس مخې ته به لاره څوک کولاوي الله به لاره کولاو کې کړه خو چې ته به دې سوچ کې ناسې چې دا به جدا کور جوړوم او دا به پلانې کوم او دا به ګاډی الم او دا به ډیسې کوم او دا به دغه کوم نو ستا ژوند به هم تباه شي او د جنۍ ژوند به هم تباه شي دې ځای کې دا فایده چې په واده سره انسان مالداره کېږي. ګورې عمر بن خطاب رضی الله عنه به دا خبره کوله وی زه هغه چاته ډیر حیران یم چې ځان مالداره کول غواړي او غریب دی وی چې زه مالداره شو رزق به پراخه شو او ودونه نه کوي وی نو مطلب دی چې په غریبۍ کې څه دی په واده سره چې دی غریبۍ ختمیږي خو نور هم د هغې څه شروع دي داسې نه چې د نن به تاسو توکل وکړي دغې تفصیلي مسله هغه مونږ سورة النساء په اولنی آیتونو کې بیان کړي تاسو دا واورېدی چې دې سره غریبي ختمیږي او د نن نه پې بسم الله ووایي نو هغه ټوله خبره به واوري. نو عمر بن خطاب رضی الله عنه دلته دا خبره کړې وه والله واسع علیم او الله پراخه دی علم واله دی وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا او زان دي پاك ساتيا كسان چن مومين نكا يتاقتن لريد نكا كولو حتى يغنيهم الله من فضلي تردي چه مال دار بكي الله دوي دخبل فزلنا خا وسيو كسته نشي كولا بالكرو الله وی چې دا کمی نشي کولی نو دوی دې څه کوي ځان دې پاک ساتي ځان دې بند کړي د ګناهونو نه. نو په دې کې یو مسله هغه ده چې که چېرته په لاس باندې د منی ویسته جایز وې د ښځې دپاره یا د سړي دپاره نو دا به بله طریقه الله ښوولی وې دوی څه وکړه نه الله به ویلی چې کم طاقت نه لري د نکاح هغوی دې سم یو طریقه استعمالولی شي خو الله ذکر نه کړه دلیل دی په دې باندې چې دا کار څه دی دا حرام دی. موږ ځای په ځای دغې مسلې تفصیل کړی د الله په توفیق سره د هغې نه د بچ کېدو لار هغه مخه تفصیلي بیانه کړې ده او هغه بیان هغه شتي دی ملګرو سره ملاویږي او په دې انټرنیټ باندې هم شته هغه ضرور واورئ د نن سبا ورته ډېر ضرورت دی په دې بیمارۍ نه د بچ کېدو لار او طریقه او د دې نقصانات هغه مونږ ټول ذکر کړي. والذین یبتغون الکتاب مما ملکت ایمانکم او هغه کسان چې لټی مکاتب کېدل د هغه چا نه چې مالکانې دي ښایي لاسونه ستاسو او دې ځکه الله وایي کوم غلامان چې ستاسو نه د کتابت په طریقه زادېدل غواړي نو د دوی سره مکاتبه وکوي. مکاتبه څه ته وایي؟ یعنی مکاتبه دې ته وایي چې یو غلام مالک ته دا وایي چې زما سره لیکل وکړه چې زه به دومره پیسې تاله درکوم نو ما به ازادې. دې ته مکاتبه وایي. الله وایي که چېرته یو غلام ستاسو په دې مریانو کې په دې غلامانو کې یو کس راغی او تاسو ته وایي چې زه تا سره لیکل کول غواړم او زه به پیسې درکوم تا نه ځان ازادومه الله څه وایي؟ فکاتبوهم نو مکاتبه وکړي د دوی سره ان علمتم فیهم خیرا
کپی جنی تاسو پدوی کی خیر که خیر دته به کی معلومی چې او د سره دیندار دی او خیر پکې دی او پیسی ادا کولی شي او که آزادی کم نو فساد نه جوړی نو الله وی بیا خیر دی. وآتوا من مال الله الذي آتاكم او ورکی دویتا داغ مال دا اللہ نا چی در کڑی دیتا سوتا دیسا مطلب شو مال بسو کور کئی دلتا چی دی نور مسلمانانو تا نصیحت شو دلتا دی نور مسلمانانو تا نصیحت شو چی دی سری دغ سری سری لکلو کلو دی غلام دی مری چیزا با دوم دوم را پیسی در کوم او دا سری نیک عمل ہے اللہ غتو یا مالک تو ویزا خیر دلیکل و سروک نو بی دی نور مسلمانان تو ویچ تاسو سر سو کئی تاسو سر مرستو کئی. وَلَا تُكْرِهُ فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ او زور مکوی پا جنکوخ پلو باندی پا بدکاری ان اردن تحصنا کچری را دلری دوی دنکا کولو لتبتغوا عرض الحياة الدنيا لديد بارا چلتوئي تاسو سامان دا جوان دا دنیا ديسي كي بل قانون بياني باغا وقت كي پا عربو كي دا عادتو موچي وينزي با ساتلي او دا غوي پا زنا با پیسي گتلي وينزي با سر پارا ساتلي وي دا زنا دا پارا پاقی باندي با پیسي گتلي اللہ وي دالار بم بنده كي. وَمَنْ يُكْرِهُنْ او چاچی زور را وستو پاغوی باندی فَإِنَّ اللَّهَ مِنْ بَعْدِ اِكْرَاهِهِنَّ غَفُورُ الرَّحِيمُ نو یقیناً اللہ ورستو دا زور کی دون بدوی باندی بخون کے رحم کون کے دے. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ او یقینا نازل کردی منگ تاسو تایتنا اخکارا یا وزاحت کونکی. وَمَثَلًا مِنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ او مثال او نمونی دا کسانو چی تیر شوی دی مخی استاسونا نمونی یعنی قصی داغوی واقعات. وموعظتا للمتقین او نصیحت پاراد متقیانو. اللہ نور السماوات والارض اللہ رنا داد اسمان و دزمکی دا دیزین اورس توس دا ایمان او دا توحید خبری ببینی اللہ نور السماوات والارض. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنوی چی دا اللہ سر دشپی اللہ سر شپا ورز نیشتی دا اسمانون و دزمک رنا دا اللہ دا مخ دا رنا دا وجین دا دا اغا نور دا لسا حرس سدی اغا رنا جی او نور مراد دلتا دے منور یعنی رنا کون کے. اللہ نور السماوات والارض اللہ نور دے رنا چولی دا رنا کون کے دے دا اسمانونو دزمک نبیہ مثل نوری مثال دا رنا دا اللہ پا زرد مؤمن کی اللہ غزی کر کرے چی دا نور خو اللہ دا مؤمن زرد ما چولے کر دا غیو ناشنا مثال دا آیت بووی بیو باغ مثال واضح کو. اللہ نور السماوات والارض اللہ رنا دا اسمان و دزمکی مثل نوری کمشکات فی مصباح مثال درنا د توحید داغه پزړه د مؤمن کی
كمشكات بشان تاقشي دا فيها مصباح تباغي كي ديودا تاقشي دا وبتاقشي كسدا ديودا المصباح في زجاجة دا ديوا بشيشة كدا الزجاجة كأنها كوكب دا شيشة دي سدا لك ستوري دري فلقيد كي يوقد من شجرة بلولكي دا ديوا دا تيلو دوننا مباركة بركة والدة زيتونة خندة زيتون وندة لا شرقية ولا غربية نمشرق ترفت ذا أو ند مغرب ترفت ذا يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسس نار نجديد تيل دا غيت رناو كي اگر كني رسيد لي اغيت وور كور وور منك خو اغا تيل دي سيدي تبا چي دا غير ووري ووري باواغستو بخبلا وور ولا جيد نا دا مؤمن پزلكي دا دي نور دا ايمان دا نور دا توحيد دا نور مثال دا او تاق چه دا باقي كسه دا ديوه دا او اگر دیو بیا په یو شیشه کې دا واغ شیشه دومره صفا ده دومره پلقی دون کې لکه زری دون کې ستوره او داغه دیوی د پاره چې کم تیل دغه د زیتون د ونی دی چې هغه په منز دا ونه چې ده د باغ په منز کې د باغ په منز کې ده ټول ورځ په دې باندې نور لګي نو داغه تیل ډیر مزیداری ډیر صفای دا تیل دومره صفادی چې دیو کې دا چولو نه مخکې پخپله ته به چې دا سکی دا اور کې رڼا کوي نو دا د مؤمن زړه دی د مؤمن په زړه کې چې د الله کتاب او دا غ ذکر دا غ ایمان دا غ محبت دا غ اخلاص رڼا غم دي شي هغه د عبادتونه خو نه اخلي د دې عبادتونه غ مزه اخلي ځکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله دا خبره کوي وی چې کله یو سړی عبادت کو او د دې عبادت غ نور او خونه او غرنا او تخکار نشو نو دې پوښي چې د په دې عبادت کې چې چلو د به الله نه قبول کړي دا عبادت ګوره ټول په خون سره کی ګوره دا خبره صحیح ده کنه لکه دا دلته چې موږ نه شو د روجی په خله باندې د ماسپخین نه د ماخام پورې کې نسته چې به خون نه ولا کوم نه شو خو دې کې خون دې کنه دا خوند له سمون د تناش د عبادت د ایمان د دې د ذکر د محبت د اخلاص الله لپاره د ټول یو رڼا د یو نور د چر الله طرف نور کړی شوی بیا علما د دې د مفردات او تشبیه دي چې جوړي ګوره په دې کې سوچ کوي چې مشکات کمشکات لکه تاقچا نو د تاقچا په اصل کې د مؤمن سره د مؤمن د سینه شوه او دیو دغه ایمان دی دیو ایمان دی او شیشه نه مراد د زړه دی د شیشه نه مراد څه دی زړه دی زړه د شیشه سره ځکه یو شان کوچی زلم د شیشه په ځان سي پاکي او نرمي او ماتيږي مزر نو دغه شان د زلم دی ښه په دې کې د نه الله خبري او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې پکې پرتی نو دغه پکې هغه وحی ده هغه چې الله وی ویل دي چې ونې تیلي چې لا شرقیه ولا غربیه نه پکې افراد شتي او نه پکې تفرید شتي هغه حق دین د په دې سینه کې پروت دی نو هغه داسې پړقیږي داسې پړقیږي یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسه نار کور ورته هم نه رسي خود نجدی تیل داغی چرنا ہو کی اللہ ایدہ نور منتم نصیب کی نور علی نور رنا داد پاس درنا یهدی اللہ لنوری من یشا ہدایت کے اللہ اخپلی رنا تا غچال رچوی واری
ويضرب الله الأمثال للناس أو بياني لا مثالنا خلقتا والله بكل شيء عليم أو لا بارش باندي بوادي في بيوت أذن الله فكورن كي حكم كرد الله أن ترفع چوچت کریشی و یذکر فی اسم و یاد کریشی پاغی کی نمد اللہ وصلت دا خبر کئی چی فی بیوت بلولکی گی دغ نور دغ رنا پاغ کورنو کی چی اجازت ورکڑ دا اللہ چی علت دی اوچت کریشی عزت دی کریشی دا اللہ دا نوم و دا اللہ نوم دیات کریشی دا کم زیگی ندی دا جمعاتو ندی مطا اس تا پاولا کی دا مسئلہ زکر کرو چی دی سورت نوم سا دی سورت نور نو لازم با پدی کی تذکیر دا نور رازی دا رنا تذکیر را و دا رنا ملاوی کی تا با کم زیگی نتا توی جمعات کم دا رنا ملاوی کی جمعات کی دا نور ملاوی کی يسبح له فيها بالغدو والآصال تسبيح ويغلرا بدغي كورن كسبا وبيغا سوك وي رجال سري ديا وي الله تسري ويغا رجال دا رجال وتبدي وجي دبي بسلوكي سري دي نو رجال دی دا سڑی دی یا اللہ تاو تا دا رجال دا سی ہوئی پا دیو کی کم دی سکر صفت تے چی تاولا دا صفتو کنو آورا رجال سڑی دی لا تلہیم تجارا چی نی غافل کئی تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ او نا غسل خرس والد یا دول دا اللہ نا دا سڑی دی اللہ ہوئی دا دیسی سڑی دی چی تجارتونا دا دوی منزونا دا دوی عبادتونا نیشی خراب پوالے دا دیسی سڑی دی چی دنیا دا دوی دینداری نیشی گڑا وڑا کولے گولے او آغا سر سا سڑی نرے چی دا دنیا دلا سا سخراب پی دین خراب پی پکار خداو چی دا دین دلا سا دی سخراب کڑے وے دنیا دی خراب پکڑے ندے با منز او دس کئی خپٹیم یو رس پا کی د ترتیب دا منزل بدل کو ترتیب دا دنیا بدل نکو ترتیب دا سا ترتیب دا منزل بدل شو در سنو لبراتو خپٹیم قرآن و حدیث ازده کول دنیاوی کارون منز کرالو دنیاوی مقاصد دا در سنو ترتیب بدل کو بعضی تکٹ کرو بعضی لنرازی بعضی بلکل بند کرو سو کو مجبوری دا اللہ وینا دا حدیثی ندی لا تلہیهم تجارہ ولا بيع عن ذكر الله تجارته وغسل الخرسولي دا الله دا ذكر نغافل كي وإقام الصلاة دا بابندي كولو دا مانزنا وإيتاء الزكاة أو دا وركولو دا زكاتنا وجه آخر سدا چی دا دوم رکلکتی پا دی دین بانی اللہ وی يخافون يوما یریگی دوی دا غورزنا تتقلب فی القلوب والابصار چی اولی با پاغی کی زلونا او سترگی پاغرز با دا سترگی او دا زلونا دا با کاغو اگش لیجزی اوم اللہ احسن ما عملو دا دید پارا چی بدلور کی دوی تا اللہ احسن ما عملو دا خستاغ عملونو چی دوی کری دی ویزیدهم من فضلی او زیاد ورکی دوی تا دخبل فزلنا والله یرزق من یشاء بغیر حساب او اللہ رزق ورکی چات جواری بغیر دا حسابنا والذين كفروا أعمالهم أو كسان چي كفر كرده عملنا داغوي
وس د دوه قسمه کافرانو حال به بیانیږي. یو هغه چې پخپلم گمراه دی او بلم دعوت ورکی د گمراهی، یو به هغه کافر بیانیږي او دغه مثال. او دوی هغه چې په مشرانو گمراهانو پسې روان دی بس د هغوی په تقلید کې روان دی. نو الله د دوی د اعمالو مثال بیانی غوږ ورته کېدی. والذین کفروا اعمالهم، او هغه کسان چې کفر کړی دی عملونه د دوی، کسراب پشان د پړقیدونکي شګې دي، بقیع په یو میدان کې، یحسبه الظمآن ماء، چې ګمان کوي په هغې باندې تږی سړی د اوبو. د دوی د اعمالو مثال یو شړ ځمکه ده، میدان دی، د لرې نه پکې څنګه سړي ته څه ښکاري لکه اوبه د شګو هغه ګل چې ورته وایي سړی وي دغې دي اوبه دي. یحسبه الظمآن ماء، چې تږی پسې رامنډه وي ورځې کې ډېرې اوبه دي. د دې کافرانو ته دوی هغه اعمال هغه دقې شان ښکاري چې دا اعمال به موږ له فایده راکوي. حتى اذا جاء، تر دې چې کله راشي دغې ته، ادې چې ورته اوبه وایي هغې خواله رامنډې کړي، لم یجدو شیئا وی نه مومو هغه څه شی. الله دې دې حالاتو نه موږ ساتي. ډېر بدبخته انسان دی ګوره چې په دې ارمانونو او په دې امیدونو دی چې زما اعمال شتي او محنت مې کړی دی او د قیامت په ورځ راشي او لم یجدو شیئا او هیڅ ملته ونه مومي. ووجد الله عند، او مومو الله داغی سرا التی سوکو مندو الله یو مندو. فوفاه حسابا، نو پوره ورکو دتا حساب ددا، والله سریع الحساب، او الله زر حساب کون کې دی. او که ظلمات، یا مثال د دوی پشان د تیارو دی. د دوی مثال فی بحر، فی بحر لجی، په دریاب جور کې د تیارو ته سوچ کوي ښه. او که ظلمات، یا مثال د دوی پشان د څه دی، د تیارو دی، د تیارې په څه کې دی، فی بحر لجی، په دریاب جور کې دی. یغشا موج، چې پټکړې هغې لرا چپی، په دې لپاسه چپی دي، من فوقی موج، په هغې د پاسه بله چپه ده، من فوقه سحاب، د پاسه د هغې وریځ ده. څومره تیارې شو؟ تیاره پنځه شوې، کمې کمې سرور وریز پینزه تیری. اللہ سوی ظلمات بعضها فوق بعض، تیری دی باز د پاس د بازونا. دا د کافر مثال له داغه د عمل او داغه د زړه، دا په عقیده کې امتیاره ده، په عمل کې امتیاره ده، په نظریه کې امتیاره ده، په هر څه کې امتیاره ده. الله طول تیری دی د پاسه تیرو. اذا اخرج يده لم يكد يراها، هر کله چې راوباسي لاس خپل نږدې نه ده چې وویني هغه لاس، خپل لاس هم نشي لیدی. ومن لم يجعل الله له نورا، او هغه څوک چې ونه ګرځي الله د هغه دپاره رڼا، فما له من نور، نو نشتی هغه لره هیڅ رڼا. الم تر ان الله یسبح له، آیا ته نه ګورې یقینا الله تسبیح وایي د هغه دپاره، من فی السماوات والارض، هغه څوک چې په اسمانونو کې دي او ځمکه کې دي،
والطير صافات او مرغان خرون كي دوزردي كل قد علم صلاته وتسبيحه دا طول في جني الله مزدغ وتسبيويل داغ يوم اطلب داش يعني الله تمعلومه دا دوي تسبيح او دا دوي اغا منز وعبادت او دويم داشي كل قد علم صلاته وتسبيحه هر يو في جني دا دوينا منز خبل وتسبيويل خبل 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 طريقه ولا خبر خبر طريقه ولا ورزيه وإن من شيء إلا يسبح بحمده هر شيء ده لباكي بيني هر شيء ولكن لا تفقهون تسبيحهم خلو تاسو دغوي بالتسبيح بندي ها ويخي كودي تاسو تاسو دغوي بالتسبيح بندي نبوي والله عليم بما يفعلون أولا بود باركارنو جدويكي ولله ملك السماوات والأرض أو دالا باختيار كده باچاي داسمان وودزمكي وإلى الله المصير أو خاس لا تورقر زيد الدي ألم تر أن الله يزجي سحابا آیا نگوری تا چی بیشک اللہ شڑی وریزی ثم یؤلف بینا بیا یوزی والی رولی پا منزداغی کی ثم یجعلو رکاما بیا وگرزی اغیل را لاندی باندی اول دا وریزی وچلی بیا یوزی کی بیشکی لاندی باندی کی غوط وریز تی جوڑا کی فترى الودق يخرج من خلاله نين بتغت ساسكي دباران تروزي دمينز داغينا وينزل من السماء من جبال او راوري الله دا اسمان دا طرفنا دا وريزنا چي پشان دا غرونو دي فيها من برد فاغي كي گلي من جبال انت ما تبدأ نيجي دا اسمان غرون راوري ندا اسمان وينزل من السماء راوري دا اسمان من جبال دا ديسي وريزوني جاغ دا سبشان دي اپشان دا غرونو دي يوم مطلب داري يوم مطلب داري كديسي وينجي دا اسمان غرون راوري نو غرون دا غلي غرون دا سا دا غلي دا غلي راوري دا مي وغرد دا غين راوري ندور ماني سيدي فيصيب به من يشاء نرسي غشات جواري ويصرفه عن من يشاء اوالي غدا غشان جواري يكاد سنا برق يذهب بالابصار نجديد جبريخنا یا نجدی دا چی چمک دا بریخنا داغی بوزی نظرونا دا سی چی بریخنا اسمان دا خبر اثر روانا وریزو دا گلی خبر روانا تا سودی کسی ویخی دا خبر خوی دا روانا دا ده گلی او اکدم چی دینو باز پکی وریز و بازوی باران نمیم برد برد خو دغت ہوئی کنه گلی تا ہوئی نبیوی نیجدی ده جی چمک ده بریخنا ده اغی بوزی نزون دوم رد تک کسپی نی و سبحان اللہ ده قشانی پا ده واو رکی و پا ده گلی کسره اکدم چی روزی نسترگیم نیشو کولا وحاره خیلم کرده تا کنه نیجدی ده اللہ جی بوزی نزرونه يقلب الله الليل والنهار أليرا علي الله أشبا ورز إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار
یقینا بدی کی خامخا عبرت تے دپار دا عقل نوالو واللہ خلق کل دابت مما او اللہ پیدا کردے ہر حیوان دوبونا بلکہ ہر شئی دوبونا پیدا دے ہر زندہ سر دسن پیدا دے دوبونا پیدا دے واللہ خلق کل دابت مما فمنهم من يمشي على بطنه نو باز د دوی نه غدی چې ګرځي بخپل خېټه باندې څوک دي ماران چینجی نور دي چې سړی سوچو کې مثالونه به کې ډېر دي ومنهم من يمشي على رجلين او باز د دوی نه غدی چې ګرځي په دو خپو تسوتل ټول د غلی شو ها مرغان شو انسان شو دم زنده سره یې کړ مرغان کې دغه ټول د نرار ټول دوه خو والد نورم چې سره سوچو کې جوړ سوچو کې د زناورو ته نو په زناورو کې ناشنا ناشنا زناور به ویني حیران بشي ته د الله دی طاقت ته او د الله دی مخلوق ته ومنهم من يمشي على أربع أو بعض دوی ناغ دي چه گرزي بسلو روخ بو نخوازه دي أو غدير دي يخلق الله ما يشاء پیدا كي الله سچواري إن الله على كل شيء قدير یقینا اللہ پارشی باندی قدرت لرون کرے لقد انزلنا آیات مبینات یقینا نازل کری دی منگ آیتنا وزاحت کون کی واللہ یهدی من یشا او اللہ ہدایت کی چاہتا جوواری الى صراط مستقیم لارنی غتام اس دا منافقانو تذکرہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی دا دی تر پنزوستم دا دی آیتنا پنزوستم نمبر آیتا پوری دا منافقانو بد صفات با بیانی وازی حدید آیتونا نو دیر تفصیل بینکو دا منافقانو تذکرہ دا و پدغی کم رازی پا سورت احزاب کی وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا اووی دوی ایمان را وڑی دے منگ پا اللہ بانی او پا رسول باندی او تابداری کو منگ دای دا خلی خبری او دا منافقان او دا خلی خو تپوس مکو نو پا خلی دا اوی خبر بلکل برابر دا آمنا باللہ وبالرسول وآطعنا ثم يتولى فريق منهم بيا أولي وعدلا ددوينا من بعد ذلك رستد دينا وما أولئك بالمؤمنين أو ندي دغكسان مؤمنا وإذا دعوا إلى الله ورسوله او کل چراو بللشدو یا اللہ و رسول داغتا لیحکوم بینهم دا دید پارا چی فیصلو کی پمیز ددوی کی اذا فریق منهم معرضون نو دغا وخی اوڈلا ددوینا مخگر زی و این یکن لهم الحق او کچر تیدوی لرا حق یعنی فیصلہ دا چا پا حق کی گی دا دوی پا حق کی دا منافقانو یا دا دوی پا کی دنیاوی فائدی یا اتو الی مذعنین رازی اغیت بدی سی حال کی چی زر قبل ان کی خپل فائدی دا پا کی کن منافق دا قرآن و حدیث سر کار نشتی دا منافق کار دے سر دے چی زمان فائدہ پا سکی دا دے بدغی پسی کر جاو مؤمن چکلو دا دعوت ورکلی شی چی راشا اللہ دا اللہ دا رسول فیصلی تا او پا دی که دتا نقصانی نو بیاو تا غالا اگدی کنی اگدی غالا اگدی که نقصان دا و که فائده دا
خو چې الله د الله رسول حکم دې دغې نه خو مو خلاف ورزي نشو کول. افی قلوبهم مرض ایا په زړونو د دوی کې بیماری ده؟ د څه بیماری؟ منافقت. ام ارتابوا یا دوی شکیان دي؟ ام یخافون ان یحیف الله علیهم ورسوله؟ یا یریږي د دینا چې ظلم به وکړي الله په دوی باندې او رسول دغه؟ بل اولئک هم الظالمون، بلکې دغه کسان هم دوی ظالمان دي. د مؤمن حالم واوره، انما کان قول المؤمنین، یقینا د وینا د مؤمنانو، اذا دعوا الى الله ورسوله، کله چې راوبللی شي الله او رسول دغه ته، ليحكم بينهم، د دې دپاره چې فیصله وکړي په منځ د دوی کې، ان یقولوا سمعنا واطعنا، وای دوی واورېده منګه او تابعداري کوو منګه. دا د مؤمن حال چې کوم ځای کې تاته راورسي قرآن او حدیث، نو څه به وایې؟ سمعنا واطعنا. په دې باندې ډېر زیات بیانونه دي الحمدلله، زما او زی په زی په دې تفسیر پرې تیر شوي درسونه کوم زی په زی موږ دې خبرې ته اشاره کړې چې مؤمن له دا طریقه خپلول پکار دي. سمعنا واطعنا، په کوم ځای کې چې موږ قرآن او حدیث راورسو په هغې عمل کوو. دې ته مه ګوره چې ملک والا څه وي، علاقې والا څه وي، مذهب کې څه دي، زموږ مولوي صاحب څه وي، زموږ کتاب کې څه دي، خو چې الله د الله د پیغمبر نه یو خبره ثابته شوه، بس په هغې باندې عمل شروع کوه. الله دې موږ له په دې طریقه باندې عمل کولو توفیق راکړي. واولئک هم المفلحون، او دغه کسان هم دوی کامیاب دي. ومن یطع الله ورسوله، او هغه څوک چې تابعداري کوي د الله او د رسول دغه، ويخشى الله او یریږي د الله نه، ويتقي او یریږي دغه نه. دواړو ځایونو کې یو شان خبره راغله، ويخشى الله يريد لنا ويتقي التقوى بكي التقوى مطلب يرد ندا بدي سو ويخشى الله او يريد لنا بتير شوي غناونو ويتقي او يريد غنا براتلن كي غناونو فاولئك هم الفائزون ندرك سانهم دوي كامياب دي وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ إِيمَانِهِمْ، أَوْ قَسَمُونَ كَيْدُوِي بَاللَّهِ بَنْدِي مَزْبُوط قَسَمُونَ أَخْبَلْ سُوك منافقان. لئن أمرتهم ليخرجن، كتحكم كيدوي تنخام خادوي بوزي جهاتا زيبر سر لازم ده قسمون دو يخري. قلت ورتو آية لا تقسموا قسمنا مخري، طاعة معروفة، ساسو تابداريخ معلومة ده، ساسو خبر خو وازيها لدلي دي من ساسو اغا تابداري لدلي ساسو اغا دوكي دلاكي قسمنا مخري. إن الله خبير بما تعملون، يقينا الله خبردار دي باغ عملون تتاسوي كوي. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، ويا تابدارك ويد الله وتابدارك ويد رسول. أو زمان قم دي دغا دو وصول سا أطيع الله وأطيع الرسول، أو إن شاء الله جون بم دي برنا كي تيرو أو مرو بم بدي باندي أو رقابت برو برا پاسون بدي باندي. طول دين طول دين أغا واپس كيم دي تأطيع الله وأطيع الرسول. وسلي دو دا بزر پاس تاسو قياس نماني، تاسو إجماع نماني، لكن من كم زكير ويتاسو ويش أطيع الله وأطيع الرسول. دومره دا خبر په دوی باندې بد لګي دا اطیع الله و اطیع الرسول چې سره به شي او را پاب شي، لکه ته به چې مرچکی دی ولوړو خسي چل دی وي تاسو قیاس و اجماع. قیاس و اجماع خو موږ منو منو منګه، نو قیاس و اجماع تی منی تو ته دي سو تی منی وي تی وي د کوم ځای نه ثابته وي د قرآن او حدیث نه، نو بیا که زمونږ خبرې لرالي که نه اطیع الله و اطیع الرسول.
قياس او اجماع منو خو قياس او اجماع د کوم جن ثابت ده قران او حديث ثابت ده نو خلن دوم دقه وای کنه چې اصول څه شو دو شو اطيع الله واطيع الرسول بیا دې سو وای دې دوونه د ثابتيږي چې اجماع مشتي او څه شتي قياس مشتي دغه لپاره خپل خپل بیا شروط دي خپل زینو کې فإن تولوا نكتاسوا أوليدي يدوي أوليدل فإنما عليه ما حمل نيقينا بدبان دي أغسدي چي بدبار كلي شوي دي ببيغمبر أغسدي چي سب بار كلي شوي ببيغمبر بس بار كلي شوي وحي بيان أول بدبان دي بيان أول وعليكم ما حملتم او پتاسو باندې هغه زمواریده چې پتاسو بار کړی شوی ده و ان تطیعوه تهتدو او کتاب داری و کئی تاسو داغه نو په هدایت بشئ. الله اکبر. هدایت لاروم دقه ده. تابیداری ده چا؟ تابیداری ده رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا خلک وایي ستاسو امام دا زموږ امام دی. زمن د امام په بارکه الله وی و چې رده تابعداري وکړه هدایت به ته ملاوي شي و ان تطيعوه تهتدوا الذي ندي پیغمبر د جنډې لاندې د قیامت پر ورځ موږ ودرې او الله سبحانه تعالی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حوض کوثر نه موږ ته وبنسب کی او الله سبحانه تعالی د قیامت پر ورځ د رسول سلام شفاعت موږ ته نصیب کی او الله سبحانه تعالی د موږ طول په جنت الفردوس کې د خپل خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کې. وما علی الرسول الا البلاغ المبین او نشتی په پیغمبر باندې مگر رسول خکار دی. وعد الله الذين امنوا منكم وعد کړی د الله دا کسانو سره چې ایمان راوړی دی ستاسونه. اوس په دې ایتونو کې الله سبحانه وتعالی دا خبره بیانوي چې د خلافت ته راتلو څه شرطونه دي او بله که چېرته مؤمنانو ته خلافت ملاو شي نو د هغې د باقي پاتې کېدو اسباب څه دي هغه الله ښولي او که چېرته دا خلافت ورانیږي د دوی نه نو ولې به ورانیږي د هغې اسباب. اولنۍ خبره الله لوز کړی د چا سره د مؤمنانو سره وعملوا الصالحات وعملوا نیکړي دي نیک دا بهکې شرطونه دي. ګورئ عقیده د توحید عمل د رسول الله په طریقه ليستخلفنهم في الارض خامخا خلافت به ورکوي دوی ته په ځمکه کې كما استخلف الذين من قبلهم لکه څنګه چې خلیفګان جوړ کړي وغه کسان چې د دوی نه مخکې وو. وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم او خامخا مضبوط بکی دوی لرا دین د دوی هغه چې غوره کړی دی د دوی دپاره. وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا او خامخا بدلی به بدوی باندی ورستو د یری د دوی نه امن لرا. یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا په داسې حال کې چې بندګي به کوي زما او شریک به نه جوړی زما سره څه شی. ومن کفر بعد ذلک او چا چې کفر وکړو وروستو د دې نه فاولئک هم الفاسقون نو دغه کسان هم دوی نه فرمان دي. واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة او پابندی کوئی دمان زور کوئی زکاة. واطیعوا الرسول لعلكم ترحمون او تابداری کوئی د پیغمبر د دې د پاره چې رحم وکړی شي په تاسو. مکه وی کده دې پیغمبر تابداری کوئی هدایت به ته ملو شي. اوس وی کده دې پیغمبر تابداری کوئی نو سبب شي رحم به باندې وشي. یعنی د کامیابی سرچینه هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداری ده او دغه د لار مضبوط رانیو دغه د طریقه مضبوط رانیو هم دغه د کامیابی لار ده. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الارض
گمان مکوا پاغ کسانو چی کفر کرے دے آجز کون کی اللہ لرب از مککی. یعنی دا گمان نو مکوی چی کافران زیاد شوی دیو ٹکنالوجی زیاد دا نو دا خجو بس لارو جو دنیا طول دا دوی شو مسلمانان پاتی شو نا اللہ وی نا نا دوی ما نیشی آجز کون او پا یوزی کم دوی دا اللہ نیشی بچ کے دے وَمَأْوَاهُمُ النَّارِ او زید دوی ورده ولبئس المصير او خامخا بد زیده دور گرزیدو کم زی دا اور. یا ایوها الذین آمنو اے ایمان والو واس بیاد پردی مسئلہ بیانی مخ کی آداب بین شو دا کورونو نا بہر یعنی تا چی دا کور نا بہر یا دا چا کور تزی آداب بین شو که بین نشو سا آداب بین شو اجازت بو اخلی سلام بو آچه آداب بین شو نظر با کس ساتی عورت بخیل ساتی طول آداب اس آغا آداب بینی چا کور کی دن ندی وینز دا مرید نابالغا ما شمانان دی علکان جنکی دی اللہ وی دوی بم پر دری وقتونو کی اجازت اخلی اگر که عام وقتونو کی نا خو پر دریو که بر دوی اجازت اخلی هرچی بالغ کسان دی نا اگوی با اگوی با بسو وقتونو کی اجازت اخلی اگوی با هر وقت اجازت اخلی خدا دری وقتونو دا دوی دا پار خاص دی. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم إجازة تغوار استاسنا كسان چه مالكان دي خيلاسنا استاسو نسوك شو وينزي مريان شو أطول بكذا نرارو والذين لم يبلغوا الحلم او اغا کسان چی ندی رسید لی بلوغ تا منکم ساسنا ثلاث مرات دری وقتا دری وقتونی که بدویم اجازت اخلی من قبل صلاة الفجر مخید من زد سهرنا وحین تضعون ثیابكم من الظهیر او پا کم وقت چی کی دیتا سو جامی اخبلی دغرمی پا وقت کی ومن بعد صلاة العشاء او رستو دمان زدمان سخوتن ثلاث عورات لکم دادری وقتون دا پردی استاسو دی دادری وقتون شو سهر دمان زدمان کی او غرمی تیم شو او دریم مسوتن منزنه بعد دا دری دیسی وقتونه دی چیز پتنه لگی انسان پروتی دمکی پس حال کرده نو پا دی که با دغا ما شمانانو مجازت واری چلا بلوغ تا ندی رسیدری داشن غلام دا سرده پا کور که وینز دا سرده اغب مجازت اخلی ثلاث عورات لکو ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهم نشتي بتاسو باندي او نباغوي باندي گناه ورستو دا دي وقتونونا دي سمت لو دي دين على وك اجازت وانخلي نو نبتاسو سشتي او نباغوي سشتي ولي طوافون عليكم دیر تلون کی را تلون کی دی پتا سو باندی بعضوکم علا بعض بازی ستا سو پا بازو باندی اللہو دیر تلون کی را تلون کی نکا پا ما خدیث ہوئی چا اللہو چی اجازت باخلی نبیہ بسی شی گرانا بشی کن یو خبر حدیثی چی راغین سڑے خلاسے دے نش او کہ اللہو چینا پا ما خبر حدیث ہوئی بگرانش كذلك يبين الله لكم الآيات دغشان بياني الله تاسوتاخ بالأحكام والله عليم حكيم أولا بها حكمة والده
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم أو كلج ورسي ما شمانان ستاسنا بلوتا ما شمانان سشو بالغان شو دا مثلا مخي بانا كلاو چه دا لك دا بالغي دو دري نخي دي و دا زنانا دا جنه سلور نخي دا لك اغا يو دا چه پنزل اسکال عمري پورش او دویم دا چه دا نامن لاندی و اختیر و خیجی او دریم چه احتلام و توش دا زنانه دا پار دقا دری نخی خود صدورم موسر کمه و دا چه حیز پیراش چه کل دیس اوشوا نو بیا دا علک و دا جنی دا سشو دا بالغ شو نو کل چه ورسی ما شمانان ستا سونا بلوغ تا فلیستاذنون اجازت تغواری اجازت تغواری دا دری وقتونو کی؟ هر وقت اجازت تغواری هر وقت كما استأذن الذين من قبلهم لك سنگا چه اجازت غختل وغ کسانو چه مخی دا دوینو مشاران دا دوینو مخی چه کم بالغان شوی دی او بم اجازت غختو کنا دو مغشان شو كذلك يبين الله لكم آياته درشان بياني اللا تاسو تاخب الأحكام والله عليم حكيم أو اللا بوا حكمة والدي والقواعد من النساء أو ناس تي بوديغاني دزنانونا وس بلا مسئلہ بیانی بلا دب آغا زنانا چی آغا ناستی ناستی رسنا ناستی دو وادنا دا نکانا آغا بڑیگانی چی اللاتی لا يرجون نکاحا آغا چی امید نلری دا نکا مخ کے مسئلہ بیان شو چی زنانا با پٹول پڑھ دکی او دا گورے مضبوط دلیل لے دی دا پار چی زنانا با پڑھ دکی انشاءاللہ دا جی پا سورت احزاب کی دا مسئلہ تفصیلا بیانو منو دی دلیل تا با اشارہ کم نو اس پا کی خصو چوکی مخ کے مسئلہ بیان شو چی زنانا با سکی پڑھ دبا کی زرکی سوال را گئی چی آغا زنانا چی آغا بڑیگانی دی دا گو خود سر شہوت نیشت دا گوی دا پارا پا کی اجازت ملاو شو چی دا دوی دا پارا اجازت ملاو شو مطلب دا شو چی دا دوی نالاو چی کم دی پا گو بانی پردہ کول سی دی لازم دی دا ما دی خبری تا سوچ کوئی ورے کبیل پرز دا طولو دا پارا مخ پتول لازم نوے و پردہ لازم نوے نو بیا بودھائیگانو لی اجازت ور کول سمانہ لری بیا خوی سمانہ نلری کن دی بودھائیگانو تی چی دی اجازت ملاو شو نو ثابت دا شو چی دا خزو دا پارا پردہ سا دا لازم دا دا گو ردیر خیست دلیل لی چڑھے بگی سو چوکی تغشان یو دلیل پشان یو بل دلیل چی کل زنانہ دا احرام پا حالات کی مخبب پا نقاب سر پٹھے که نو پٹھے پا نقاب سر پا مخ پٹھے که نو پٹھے نا نا بازوی پٹھے با انتو صدی پتنی شو سا پوری نبا پٹھے ہاں لپاس یو کپڑا را چولشی ٹوکی اس خبرنا خو نقاب منگوائیو نقاب چی دستر گو دا پارا بگی زی جوڑ شوی نبا استعمالی دا دین خوازی ادا شوا چی کلا دا حرام پا حالات کنی نو بیا بے بیا بے استعمالی کچر تا دا دی مخ پا تول لازم نوی دا نقاب لازم نوی نو بیا دیزی کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بولیو چی دا حرام پا حالات کی بینا چی بے خواسیم نا چھے چنائی چھے یوں نا دی چھے گر دل دی چھے رسول سمجھے چنائی دے حرام پا حالات کے بینا چھے مطلب دے چھے صرف دا زیدے چھے زنانہ و بگی نقاب نہیں استعمالی نور بنی خواب استعمالی او دا مسئلہ مخ کی ذکر کردے دے دا حج و عمری مسئل چھے ہونگ بینول پا سورت البقر رکی آلتا مک دا مسئلہ بینے کردے چھے باز ضرورا پا دی غلط فہمی زنانه نقاب نکول مطلب داری چی دا با مخ بلکل نپتی نا مخ با پتی خوب بس بے نپتی پا نقاب بے نپتی نا غستر کی جب کخکاری آغا نا
والقواعد من النساء او ناس تي بوديغاني دزنانونا اللاتي لا يرجون نكاحا اغتي اميد نلريد نكاح فليس عليهن جناح ننشتي باغوي باندي قنا أن يضعن ثيابهن تكيدي زياتي جامي خبلي زياتي جامي سيشي لك بلونيشو بورقشوا كذا كيدي خبرنا لا غير متبرجات بزينة نبي خار كون كي دول لرا دا زنانه دي چی نه چا تزل کی یو نو در چا زل کی بلکې د سی جوړ شوی لګه سړی چی مګه دا برقه استعمال نه کی نقاب استعمال نه کی پړونه استعمال نه کی اس خبره نه ده دا بس چې کله به دین باندې نه پوه کنه دا د دینداری لګه په سر ووړي نو دی به فتوی او سختی ډیره کنه دی ځکه په مسله باندې پوه نه چې ته خزه دي سی ویني مشره خزه مخې ښکاری به دی به شروع دا اوس ګوره دا کم دین شو دا کم شریعت شو دا دی خزی چی دا زن خکاره کرده دا نا باز زینو کی اجازت چا ورکڑه ده اللہ ورکڑه چا اللہ اجازت ورکڑه تا بگی سوکی چی خبری که نو دی قسم زنانو تا اجازت دا شریعت ورکڑه آغا زنانا چا آغا بودایگانی دی که دوی چی تا پڑونه او نقاب برقا دا استعمال نکی نو ایس خبرنه خو اللہ وی چی گره دول بنخ کاره که میکپ یا استرگی طور اول او دا قسم قیسی بنا که و ایستعففن خیر لهن او چیزان پاک ساتینو دا خوبیا دیر غور دا دا وید پارا یا زنان دا پا دا غو مرکی موی زب برقه استعمالو اما او زب پورا پرده کمنا اللہ سوی دا خوبیا دیر غور دا دا دیر غور دا مطلب چنا بلکار ام ناروا نده خو جایز ده او دا غوره ده والله سمیع علیم او اللہ ریدون که پوه ده دینا بعد چه کم آیت ده دی شان نزول داره چه صحابه کرامو بڑیر احتیاط کهو نو کله چه به شریک خوراک کهو کله باقوی شریک نزو خوراک بکهو کله به بیت المال مال شریک خورو نو دی با پزلکی دا یه رو چی دی سنه چی تا دا بیمارانو دا معذور خلکو آغا ریزو خو خورو یه ریدو با دا دینا یو قول داده چی صحابه کرام بکل دا جهاد دا پارتلونو دا خپل کور چابیانی بیچال ورکولی خپلو معذور و خپلوانو لا یا دوستانو لا بیورک دا دی دا پارت چاگوی بدل ترازی و زن لبا خوراک ساکون که و دا کور با مخیل ساتی و دلتا بوسیگیم نو دی معذور خلکو پا زلونو که شکون پیدا شو چیر دا کار با روای او که نبای روا اللہ دا ایتون نازل کن لیس علی الاعمى حرج نشتی پڑون باندی گنا ولا علی الاعرج حرج او نپا گوڑ باندی گنا ولا علی المریض حرج او نپا بیمار باندی گنا ولا علی انفسكم او نبزانو نستاسو باندي ان تأكلوا من بيوتكم چه خوراك كوي دخبل كورننا او بيوت آبائكم يا دكورنو دبلارانو استاسونا دبلار كور حالا چه بلار وزوه جدائي نکه دا زوی لارو دا پلار کور تا اول تا سه خوراک پروتو نو خوڑیشی که نیشی خوڑی خوڑیش اللہ پا دی کسی گناه نیشتی او بیوت امهاتکم یا دا کورونو دا میان دوستاسو مور دا پلار ملی یا پلار طلاق کردی دا و بل سڑی تا واده شوی دا نکه داغی کور تا دا بچه ورغه اول تا سه خوری نو خوڑیشی که نیشی خوڑیش او بیوت اخوانکم یا دکورنو دورنو استاسو او بیوت اخواتکم او یا دکورنو دخویندو استاسو نا
او بيوت اعمامكم يا دكور مودة ترور يا نستاسنا او بيوت اعمامكم يا دكور مودة ترور نستاسنا او بيوت عماتكم يا دكور مودة ترور يا نستاسنا او بيوت اخوالكم يا دكور مودة ماما جا نستاسنا او بيوت خالاتكم يا دكور مودة ماسي جا نستاسنا او ما ملكتم مفاتحه يا دكور مودة ناتي مالك يتاسو دا چابيانو داغي چابي دل درکړه نو دي کور نه خوراک کولې شي کني شي کولې شي او صديقكم يا دوستان استاسنا دل کور نه خوړې شي خو په شرط دي چې هغه څه خوري کنه چې په دې شي دوست وړي ځانیم د مرې نه نیولې نسبته وخوري هغه خپل بدحال لري غریب خپل هغه د لوګي نه مړ شو اجازت خو ملاو شي چې د ملګري د کور نه وغوړو چې د ملګري په کور کې صحیح کنه اجي تور شه امنګکان به کې منډه وي دا وي به کېم سنې نو ته وتی سو وره نو دې چې د اجازت ملاو شو چې خوړې شي لیس علیکم جناح نشتی بتا سو باندې ګنا ان تاکلوا جميعا او اشتاتا چ خوراک کوي په یو ځای جدا جدا فاذا دخلتم بيوتا نو کله چې داخليږئ تاسو کورونو ته فسلموا على انفسكم نو سلام کوي په اوسیدونکو دا غي باندې تحيه من عند الله تحفد عادة طرف دلانا مباركة طيبة بركة ولا أزلق وشالون كي قورا چه سلام دي واجه وباولا كي كنا اللاوي بركتون براشي زلون بسشي خوشالة بشي همون چه ورنن وزول درز و دروس سر ورنن وزو اول خو پا دي دروازي پا دي مخي كولا كم ما شمور اول خو داغا غشونو وي اغا خوا غزار كي اخواجه بڑوی دا غزوی ہو تا دی سر دا دی ابتدا وشو کور ترار نواتا پیچی مخیل خزر آئیشو دسر لاز کی سامان راش سامان والو راش داو کا راش دیسی او کا تا اس سما داوی دا خجی سڑک کور تا پا دیرا ننوزی نو با دی کور کی با برکت و خوشحالی دا کم زی نراش جو سڑک کور ترار ننوات سیدہ تا لسٹ اڑ کرده حساب کتاب بکے خدا غیر نمخ کی سو کا سلام واچو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ خب پا آرام راننوز کورتا سنگ خی کینا چی کل خب یخ و بدی اوز کرد مزدار دماغ دی یخ شو اوز پسلو دماغ آوازو که چاہتا دی سخبر کولو که خود در راننو تو سر چیدی درست دروی شروع کول تا شان دا مؤمن نده او نده درون سڑی ده اد دمگدانو چی درون سڑی نه غسکی غسکی خود آغا دا غسیم سی یو طریقه ای کنه یو طور طریقه خویی کنه غصه خدا نده چی تا پلاره که شروع که دلتا یو بلا فایده بذکر کم آغا دا چی دا بچو پا دی تربیت که اون دی خبری تا سوچ که ہوئی چی کلم غصه شی بچی تا نو دا خلکو پا مخ کهو تا مخ غصه که دا دی سرا پا دی ماشون بنی اکثر غلط اثرات پریوزی چی دے پزلکی اتاسر خا حسد او بغز با پیدا شی پا دی وجہ چی دے زو شر مولم دے چا پا مخ کی دے ملگرو پا مخ کی دے خپلوانو پا مخ کی زمان دے مشاران اکثر دے خبری تا سوچ نکی خوب اس اخپل ہوئی او چی دے ہر چا پا مخ کی ہوئی ڈک مجلس بھی ڈک بیٹک بھی دے باغ مشر سڑی تو ابو مشر سڑی ازوے بھی دے روغ جن ہوئی دو کبازا اس گورا سیدہ دا خستہ زوے دے در غزن و توائے دو کباز و درس خود آگر دے دی خلق و مخ کی اوچت مقام دے دا ہوئی پر نظرونو کی او ذکر دا قاضی شریح رحم اللہ ببارک رازی غٹ قاضی تیر شو غٹ امام تیر شو دا دین دا دا قاضی توب نکو او دا دا مور دیر بد اخلاق ہو بی انتہا بد اخلاق ہو نو دا وقت خلیفہ گورا بچائن پسی را غلیو او دا غرر علماء چی تا قاضی شده وینا
امور دې نه خبر شو ته پوزو کې نشي چل نه غوتی دا خلیفہ سے پسیم راغلی ټول لغلی وی چې دې بقازی جو دین قازی ها روه ته بارت ټول بمخ وی ته دومره غټ سړی شوی ته اوس دا ساده ده خزه غټ سړی دې چې کوم غټ خلک راغلی دي کړه وی ته دومره غټ سړی شوی چې بچا سی وو پلانې سی وو پلانې سی ته ته وی قاضی شو ته نه قاضی کی سید سبانه چې تل تل ته ګوره قاضی به سبان هغه سر ټټ نیول او وی دا ګیره د دې سینې سره لګیدا او د دې خېټې سره او دغه صرف وی مور سی دی څنګه تاسو وای دی سیو کو او د مور خبر خو نیش واپس کوله نور هغه واپس کړ خو دغه نه واپس کید نه باز مور پلار دی چې هغه بګی دی ته نه ګوري نه باز سلفونه نه قلی درس به کو خود محدثین په تاریخ کې دا غوړغلی سیار عالم النبلاء کې امام زهبی رحم الله ناشنا ناشنا واقعیت راوړي بس په کې درس نه شي په لکاو شاګردان وته نه شي د کور د طرف نه کړکې جمعه ته ده ناموري دا کړکې نه आवाज وکړ پلانیا درس نه شي او په لکاو شاګردان همور سوي جی راشي لري چرګانو ته دانی بسوکه جی ته بسیب دغه درسونه کې داسې ساده غري ناغه وسی چې لکه قلم به کې خو پازي کې کتاب به بند کوی زرا زمي چرګانو ته دانی و شو به زموږ د مور خپه کی نو یو نه مور پلار دي سي چې هغه هغه دې ته نه ګوري چې مجلس ته سده نو سیدا مو خو بچو ته نصیحت کو چې به هر ځکه کته دوی ته نصیحت کوي ته دا خبره بده مګنه خو مور پلار لم په کار دي سکه احتیاط کوي د دې درس بچي بیا خوران شي كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون دغشان بياني الله تاسو تخفل حكمنا دديد فارج دعقل نكار واخلي إنما المؤمنون يقينا مؤمنان الذين آمنوا بالله ورسوله هغ كسان دي چيمان راولي دي فالله برسول داغ وإذا كانوا معه على أمر جامع او کله چې دوی دا غسر په یو کار را جمع کون کی باندې لم يذهبون نوجد دا غنا حتى يستاذنوا ترديب رچ اجازه تو اخلي دا غنا دبل ادب دي چې کړه د مشورې کاری او ټول مؤمنان را جمع شوي یو مجلس جوړ شوي نو بغیر اجازه تری دي ها څوک نه وزي چې څو پورې د مشر نه اجازت نه وخت دا ادب یې زده کوي ګوره دا د مجلس ادب دی په یو مجلس کې ناسي او ټلیفون د تر هغه سم مسله ده کوم چې دغه ټیم کې د مجلس مشر دغه ته کستا سو اجازه دي زرا زما دا د مؤمن د پاره یو خاص ادب دی دا نه چې بس پاسې وګړه زه وت دا بس بو زیو راځي زیر ته هیڅ هم نه خبرې جره څه کیسه ده نه د مشر نه اجازه تخلي نه سوي چې ماته سم مسله ده خصوصا چې بیا کله مشورې کله مشران نشي منافقانو کې د صفاتو جاغوب پټ وته نو الله مؤمنانو ته تاسو باندې سینه کوي ان الذين يستاذنونك يقينا كسان چې اجازه غارستانه اولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله دا کسان دی چې ایمان لري په الله باندې او په رسول الله باندې فإذا استأذنوك لبعض شأنهم نو هر کله چې اجازه تو غواړي دوی ستانه د پاره د بازی کار خپل فأذن لمن شئت منهم نو اجازه تو ورکاغه چاته چې غواړي ته د دوی نه واستغفر لهم الله او بخانه غواړه د دوی د پاره د الله نه ولې بخانه غواړه بخانه ولول غواړه ها سر نه ها ها اجازه تو وختو ادب پکې وو مجلس احترام وکړو د پیغمبر احترام وکړو پیغمبر تولم بخانه غواړه کړه ان الله غفور رحيم يقينا الله بخون کې رحم کوون کې دې
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم مگر زوی بلن د پیغمبر پمیس خپل کی کدعاء بعضكم بعضا پشان د بلنی د باز استاسو باز لرا التی سو خبری دی پدی کی دری معنی دی یو معنی دا دا چی دا پیغمبر آواز بدی سی نگنی لکتا سو چی یو بلتا کوئی پیغمبر تا بدی سی آواز نکو تاسو چی یو بلتا کم آوازو نکوئی آغا جدا دی پیغمبر تا چی آواز کن آغا بسی آغا بجدای دوی مطلب داری چی پیغمبر تا چی آواز کوئی نو دی سی نوم بوتا ناخلی لکس ان چی یو بلتا آخلی ناغا با عدب و احترام کوئی نو دریم پا گدا دا چی پیغمبر ستاسو دا پار دعا واری نو آغا دی سی دعا مگنی لکس ان چی دا عام مؤمنان دیو بلتا پار دعا گانی واری قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا يقينا بيجني الله كسان چپٹو جيستاسو دا مجلس نزان پٹي فليحذر الذين يخالفون عن أمره بس ود يري جاغ كسان چ خلاف كيد طريقي دا پیغمبرنا دي آيت تقول كولاو كي خغو گوت كولاو كي گوره و دیری گیا کسان چی دا پیغمبر طریقے پر خودی دا ولی سی چل بوشی انتو صیبهم فتنہ چی و برسی گی دویتا فتنہ مفسرین و دیری خبری لکلی چی فتنی نسا مطلب دے بعض مفسرین و کافر بشی دے ہوئی سبشی کافر بشی یا وی دے با منافق شی یا با دے بیدتی شی پا بیدت کے بواقع شی دا خوازی ہے دا منگلی دلے پر اخپل استرگو باند چیل پیغمبر طریقے پر اخو دیر پسا کی پروتتے پا بیدعاتو کی پروتتے دا غشان فتنہ و ایدانی چیز رب سخ شی دا خوازی ہے دا یا دا چی اللہ با پی دا نعمتون را پراغ کی دے با خوشحالی خوشحالی ایک دم بے رونی سی یا دا چی دا توبی ویستو توفیق بولنا ورکی نا طولی خبری پکی دن نرات لیشن خبر دا یری دا او عذاب او یصیبهم عذاب علیم یا بورسی گی دویت عذاب دردناک علا ان للہ ما فی السماوات والارض خبر شی یقینا دا اللہ دا پار اختیار دا غصده چی باسمانون و عزمک کی دی قد يعلم ما أنتم عليه يقينا بويق يلا باغس باغ حال تييتا سباغي باندي ويوم يرجعون إليه أو بكمورة وابس بكريشي ويوم يرجعون إليه أو بكمورة وابس بكريشي دويا غتا فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا نو خبر بورکی دوی تباغ عملو نو چی دوی کری دی وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ او اللہ پر شیبان دی پوہ دے حدیث سر چیرے زمان در درسوں میں اختتام تاور سے دو انشاءاللہ باقی درس با ما زکر پورا کو هذا واللہ عالم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین